شايف ده اللي لا في مباراة ده من الشيوخ ده ما سير فانسات ده تبقى بسرعه ما قبل الى اخوك اللي بينزل على الدرس انت فتا بلد وصل يا بتاع عنك الناس دي يا ده خان وتراك الناس دي ده وجرو ده نزل لازم وجرو ده نزل يلا لا عم نزل قبل قبل ليش قام خلك هذا وجرو ده ليش ثاني لك قبل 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 جوابي عوامي وجري ودي بقى توي هاي الخميس الاخير ده بقى ده كوجيري ده ده بيجيلي ده بوليس او فتا ولا بيجيلي ده بيجيلي ده يا ده رود خراب ده مونږ بیا ډی سی ته وګورو یا بی ته وګورو منیسټر ته وګورو دغه بیا دوی دا وایي چې هر افلان ته ما ما بیمار ده ډی کریم ما ما بیمار ده یو بل ده یو سوشل کانټیکس مو بي زمایي چې دا خان کو یو بل سره رابطي باندې شاګیر پخته دا به خپل کې رابطي نه دي باندې خان کو نه یو بل تر زه درې دی هر ده رور ته هر ده ما ما ته هر ده ټول سره په ځانځانې کې منډې وي دا زه دا وکړم دا دې په دې چې ګل دې لا په تاسو دا زمو په ماشه کې دا مجرم نه دا سره دا نه لږه پکې خیرات یو کړو او پکې هغه و دا په دې نه پاره چې مشر مو کې نو څوک کشر مو کې دي نو کشران مو مشران اوس ما او جران دې و موږ په بلنده کې نه شو او تربیت دې کې تربیت مو ما ته اوسه په پاتا چې په کار کې نو ځان یې په بلنده کې نه او وای مشران مو دې نه دي نه په څوک شي پاسو مشران دې په خوځو مشران دې سره راځي نو دا کښه مو لريانو ته پاتې شي چې موبایل وسه موبایل سکري دا په خطر کې چې دې باندې موبایل سکري دا موبایل وسره دا موبایل وځي دا ټول ته مو پاتې شي زما زو چې تا راځي سره دې دې یې دې دا خرچي سي نه وایي چې هر یو یو شپ ورډ دې سي ورغور اوس دې او کوشش کوم چې هر یو یو شپ او زما